بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس. تاسو ته پته ده چې مونږ ارے سٹارټ کړی دی. ارا کې مونږ مختلف قسم ارے یا مونږ ویلی شو چې مونږ سبسکرپټډ ویریبل سٹارټ کړی دی. په ارے کې مونږ سنگل ډایمنشنل ارے مختلف اگزامپلز په ترو باندې وکتله. نو هوپفولي چې اوسه پورې چې موږ څومره کنټینټ کړي تاسو به ټول کتلی وي او تاسو ته به کافي لرننګ ته شوی. اوس د یوه سټوډنټ په فیډبیک باندې ګوره موږ په دوو ځایو باندې د خپل کنټینټ شیر کوو. یو د یوټیوب په پیج باندې، د یوټیوب په چینل باندې. تاسو په یوټیوب کې په سرچ کې ورکې پروفیسر عبدالناصر افریدي باندې به تاسو ته د موږ د کوم پیج دی هغه به راواوړي. تاسو یې ځان سره د یوټیوب چې کوم چینل دی دا سبسکرایب کې، کمنټس په خپل ورکوئ، خپل ریګولر فیډبیک په ورکوئ. تاسو ته چې کوم ځای کې کوم قسم مسله وي، په کوم کوډ کوم لاین باندې پوه نه شو، نو تاسو ته به موږ په هغه باندې ریسپانس ورکوو. دویم دا چې هغه ملګري چې کوم ما په ټیک ټاک باندې ګوري، نو په ټیک ټاک باندې یا مطلب هغه ملګري چې ما په یوټیوب ګوري خو هغه ټیک ټاک هم یوز کوي او هغه غواړي چې زه تاسو په ټیک ټاک باندې فالو کړم، نو په ټیک ټاک باندې پروفیسر عبدالناصر افریدي دا آی ډي سرچ کړئ، د سره فالو کړئ. چې څومره ویډیو هم زه ورکوم دا کاینډلي ریپوسټ کوئ، شیر کوئ، ځان سره په فیوریټ کې اچوئ، بار بار یې ګورئ، کمپلیټ یې ګورئ. تاسو ته به ډېر لرننګ کیږي ځکه چې په یو انتهایی سمپلیفای مینر باندې وث فل آف کنسپټس هر یو ټاپک چې کوم دی مونږ کوشش کوو چې مونږ یې ایکسپلین کوو. نن مونږ سره د یو سټوډنټ د فیډبیک په بیس باندې مونږ یو شی کوو. هغه سټوډنټ یو کوېسچن کړی و چې سر په لیسټ کې یا په ایرے کې آیا سرچنګ پاسبل دی؟ که پاسبل دی نو آیا کوم قسم پاسبل دی؟ مطلب یو سنگل ټایپ سرچنګ پکې کیږي که نه ملټي ټایپ سرچنګ پکې کیږي؟ نو هغه لپاره کې اولنۍ خبره دا چې سرچنګ پکې پاسبل دی. سرچنګ یې شي ته سرچنګ یې موږ سره یو پروسس دی چې په کوم کې موږ فایند کوو یو ریکوایر ډیټا په یوه لیسټ کې. نو اوس یې موږ سره لیسټ سایز چې هر څومره وي په لارج ډیټا کې یو ډیټا کې سرچنګ کړل دی موږ سره پاسبل دي. په څه شي په ترو باندې؟ په پروګرامینګ په ترو باندې. اوس دلته کوېسچن دا پیدا ویږي چې آیا موږ سره یو سنگل طریقه ده که نه ملټیپل طریقه ده؟ ګوره کله چې موږ سره ډیټا کمه وي نو په هغه کې موږ سره که موږ په سیکوینشل اول خو دا چې په ډیفرنٹ طریقو سره موږ سرچنګ کړی شو، په هغه کې موږ سره سیکوینشل سرچنګ دی، باینري سرچنګ دی، نور مختلف قسم سرچنګ دي. خو بهرحال تاسو چونکې لیول لو دی نو زه به ډېر په ډیټیل کې نسم، زه به تاسو ته د دوه قسمه سرچنګ وکم، سیکوینشل سرچنګ او سره باینري سرچنګ. باینري سرچنګ یې موږ سره لږ ایډوانس دی او چې کوم سیکوینشل دی دا نارملي د لور د کمې ډیټې دپاره موږ سره څه کیږي؟ سیکوینشل سرچنګ کیږي. سیکوینشل سرچنګ ته موږ لینیر سرچ هم ورته یو، دغه ته موږ سیریل سرچ هم یو. دا یو سمپل وی ده چې په دغه باندې موږ څه کوو، په یو ارے کې یو ډیزایر ویلیو څه کوو دا سرچ کوو. کلیر شوله؟ نو راځئ چې په پروګرامینګ اگزامپل باندې چې دا څه موږ ووایو چې دا موږ وکړو. ښه دلته به زه راشم، زه به څه وکړم، زه به یو لیسټ کریټ کړم ځکه چې موږ سره یو لیسټ وي، په هغه لیسټ کې موږ دا سرچنګ کوو. فار ایگزامپل دلته ما وله څه کړو 10 موله سایز ورکړو، لوپ کاونټر ویریبل ما څه کړو آی موله ورکړلو. دغه نه علاوه لیټ چې ما څه وکړلو ما پکې لوکیشن یو ویریبل ځکه چې زه چې کله یو ویلیو فایند کړم دا په کوم لوکیشن باندې ده، نو دا به ما سره هغه سپیسیفیک ویلیو فایند اوټ کوي چې دا په دغه لوکیشن باندې ده. خو بهرحال اوس دلته په پیله پیس کې زه تاسو ته سمپلیفای طریقې سره کوم. څه مطلب په سمپلیفای طریقې سره کوم؟ زیر ته په یو مطلب آلریډي ایگزیسټنګ لیسټ کې دا سرچنګ کوم. مطلب دا چې پاپولیټډ لیسټ دی. فار ایگزامپل 20 30 40 50 60 70 نه علاوه 80 نه علاوه موږ سره 90 لیټس په دغه لیسټ کې زه څه کوم؟ زه غواړم ښه دلته ما څه وکړلو، ما په دغه سنگل سټیټمنټ کې ډیکلیریشن پلس سټیټیک انیشلایزیشن وکړلو او بلاک انیشلایزیشن مو وکړو. نو دغه کې څه وشو؟ په دغه لیسټ کې په 0 انډیکس باندې 10 راغلو، په فرست انډیکس باندې 20 راغلو او n - 1 n موږ سره 10 دی، نو په 9 انډیکس باندې موږ سره څه راغلو؟ 100 راغلو. فار ایگزامپل په دغه کې زه اوس سرچنګ کوم په دغه لیسټ کې، مطلب په یو مینولی پاپولیټډ لیسټ کې که زه وغواړم چې زه سرچنګ وکړم نو دا به موږ سره څرنګه کیږي؟ دلته ما ولیکلو لوپ کاونټر ویریبل یې موږ سره څه دی؟ دا موږ سره آی شولو، دغه نه علاوه n شولو. چې کومه ویلیو زه غواړم چې زه یې سرچ کړم دا ما سره په رن ټایم باندې به راسي.
دا ما ان کړلو. دا نه علاوه ما سره څه شی لوکیشن او لوکیشن انیشلی ما چې نه انیشلایز کړو -1 نه انیشلایز کړو. په دغه کې لوجیک دی. کله چې د ما سره څه شي د -1 نه ما سره د ویلیو د ول اپډیټ شي، مطلب دا چې یو سپیسیفیک ویلیو یا سپیسیفیک انډیکس ورته اساین شي، نو دا به ما سره څه شي که یو ویلیو میچ شو فار ایگزامپل په دغه انډیکس په 5 انډیکس باندې، نو زه به دا شی وکم، دا به زه اپډیټ کم هغه انډیکس نه. نو که دا ویلیو ما سره -1 نه وه بلکې پازیټیو اني ویلیو وه، 0 وه یا اني پازیټیو ویلیو، نو اټ مین چې دا ویلیو فایند شوله، ورنه نه ده فایند شوې. کلیر شوله؟ زه به دلته څه شی وکم، زه به دغه دپاره به یو سټیټمنټ ولیکم. کوم سټیټمنټ؟ کومه ویلیو انټر کا ا نمبر، انټر کا ا نمبر ټو بی فایند ان لیست، چې په لیست کې زه کومه ویلیو فایند کوم ا انټر کا. نو په سی ان باندې به زه څه شی وکم، دا انټر کوم، دا به په یو ویریبل کې چې ما هغه ان څه شی ورکړو، یو لیبل ورکړو ان، په ان کې به سٹور کم. کلیر شولو؟ دغه نه پاس به زه یوز کوم فور ویری، فور موږ سره څه شی دا لوپ دی که نه، I is equal to 0, I is less than 10 او پلس I سلا ځکه چې 10 ویلیوز دي. ښه دلته ما سره څه شی وشولو، ما د I په ترو باندې د لوپ څه شی کړلو، دا به زه اوس ګورم. دلته به زه ولیکم اف، په اف سټیټمنټ کې به څه شی ولیکم، زه به ولیکم لیست، په لیست کې به څه شی ولیکم، په لیست کې به ولیکم I. په لیست کې چې کوم I باندې کومه ویلیو ده، I څه شی دی 0 انډیکس باندې، که دا برابره وه د ان والا، دوی خبرې یا به برابر یا به نه برابره. که دا برابره وه نو څه شی وکړه، دا چې کوم انډیکس دی دا لوکیشن ته اساین کا. سمپل. کلیر شولو؟ ګوره پوه شو که پوه نه شولو، په دغه موږ څه وکړلو، دلته سرچنګ امین سرچنګ هم دلته وکړلو. ګوره ما ولیکلو چې که په لیست کې، لیست ما سره څه شی دی، دا لیست کمپلیټ لیست دی، په 0 انډیکس چې کومه ویلیو ده، که دا د ان برابر وه نو څه شی وکړه، دا لوکیشن اپډیټ کا. لوکیشن کې موږ سره څه شی -1 دی، دا نوی انډیکس پکې واچوه. که دا سټیټمنټ فالز و نو واپس راشه، دا کمپلیټ لیست ویلیو کمپیر کا د څه شي سره. دلته موږ کمپیریزن وکړو که نه، ساده ظالمانو په څه باندې خو پوهېږو که نه. ډبل ایکول اپریټر موږ سره څه شي دپاره استعمالیږي، کمپیریزن دپاره. کمپیریزن اپریټر به یا ټرو یا به فالز وي په دغه لیست کې ویلیو اولنی انډیکس باندې، که دا برابره وه د دغه انپوټ ویلیو چې دا کومه موږ سرچ کوو، نو اپډیټ کا لیست، ورنه تیر شته. سمپل. کلیر شولو که نه؟ ښه اوس په زه دلته څه شی وکړم، اف لوکیشن ډبل ایکول ټو -1، که مثال په طور باندې دا ویلیو یې ما سره نه وه کلکولیټ شوی، نو څه شی وکړه، سی آوټ ویلیو ناٹ فاؤنڈ in the list, else cout value found at index. ال او سی کنه ظالمانو او دی لګ ریسپانس ورکوي ویښ شي، او دغه نه پاس په څه شی ولیکم ګیټ سی ایچ، او دغه نه پاس په ولیکم ریټرن 0. دا چې ایگزیکیوټ شي تاسو ته به کلیر شي. دا به زه څه شی کم، دا به زه سیو کم، array underscore 11 underscore، دلته به سرچ، او سرچ کوم یو سرچ اس ای کیو سیکوینشل سرچنګ مونږ کو په دغه کې. کلیر شولو که نه؟ داسې خاموش یې لکه چې نه پیږو. پوه شو؟ وحید پوه شوې؟ سلیمان، مدثر ته پیږي، اسفندیاره پوه شوې؟ سر خوځوه، پوه شولې؟ ښه اوس په پوه شي. ګوره ورته دلته به زه څه شی وکړم، کمپایل مه کړلو. که په کمپایلیشن کې چې دا کوم کوډ ما لیکلی شوی دی، مطلب یو لینګویج ما لیکلی دی، په کوم لینګویج کې مې لیکلی، په C++ کې، دا کوډ به ما سره کنورټ شي د کمپیوټر ایگزیکیوټیبل کوډ. دلته تاسو ګوره چې دا ما څه ویل، دلته تاسو کتای شو، دلته څه شی وشو، پروګرام نیم ډاټ EXE مطلب ایگزیکیوټیبل کوډ ته دا کنورټ شولو. که دغه کې څه ایرر وای نو ایرر به ما ته وخالی وای، خو ایرر پکې نه و. دلته به زه راشم دغه نه به رن کم، چې رن مه کړو ما ته چې انټر کا هغه کومه ویلیو چې ته سرچ کوې. زه څه شی سرچ کوم 60 که په لیست کې وي خو راو به کي که نه وي میسیج به راوکړي. انټر مه کړلو چې ویلیو فاؤنډ اټ انډیکس 5 شته دی، کوم ځای کې ده، په 5 انډیکس باندې ده. راشو دلته اوس، دلته ګوره ما سره 0 1
2 3 4 5 په 5 انډیکس باندې مو سره 60 شته کنه شته کنه شته ګوره زه لاست ویلیو ورکم فار ایگزامپل 100 دا به په کوم انډیکس دا به په 9 انډیکس باندې وي 100 مې ورکړو انټر مې کړلو ویل یو فاوند اټ انډیکس څه شی 9 په 9 باندې دا فار ایگزامپل زه فرست ویلیو ورکم ګوره دلته مو څه وکړلو دلته مو رن کړلو او دلته مو ولا ورکړلو 10 انټر مې کړو په کوم انډیکس شته په کوم انډیکس باندې دا په 0 انډیکس باندې دا فار ایگزامپل زه دلته څه ورکم دلته زه 12 ورکم اوس 12 خو نشته کنه انټر مې کړلو ویل یو ناٹ فاوند ان د لیست کلیر شولو نو دا کوم پروګرام چې دی مطلب دا کمپیریزن د سٹارټ نه واخله روان شي په فرست انډیکس سیکنډ تھرد اخیری لاست انډیکس پورې لاړ شي نو دا کمپلیټ انډیکس بای انډیکس سرچینګ کیږي نو دا یو ټایم کنزیومینګ پروسس دی کله چې موږ سره په لیست کې ویلیو زیات وي په وړو کې لیست کې دا څه مسله نه کی او دغه موږ لینیر سرچ یا سیکوینشل سرچ یا سیریل سرچ یا سمپل سرچ نو د موږ سره مطلب امید دی چې تاسو ته په د اگزامپل باندې دا چې کومه ډیټا موږ سټیټیکلی انیشلایز کړې وه نو دا سټیټیک انیشلایز ډیټا په تھرو باندې موږ څه وکړلو په دغه لیست کې سرچینګ وکړلو او آیډنټیفاینګ کړو چې په دغه لوکیشن باندې دا ډیټا پراته ده هغه ملګري چې په فرست ټایم باندې ما واوري یا ما ګوري کایندلی که تاسو مطلب په ټیک ټاک ما واورو په یوټیوب باندې موږ چینل شته عبدالناصر افریدي دا سره سبسکرایب کې او ریګولرلی وزټ کوئ تاسو ته به ډېر ښه کنټینټ میلاو شي هغه ملګري چې ما په یوټیوب باندې واوري او ټیک ټاک اکاونټ شته تاسو مو ځان سره په ټیک ټاک باندې فالو کړئ هوپفولي چې تاسو ته به آی ټي ریلیټډ اډوانس اپډیټډ کنسپچوال میټیریل او کنسپټ چې کوم دي د مختلف سبجیکټس ولدا به تاسو ته ملاويږي کا دا پروګرامینګ ریلیټډ وي اکه مطلب موږ سره مختلف قسم ټولز دي ډیولپمنٹ ټولز دي هغه ډیولپمنٹ ټولز سټپ بای سټپ ایکسپلینیشن سره به تاسو ته په سمپل مطلب په نیټیو چې کوم موږ مدر ټانګ دی په مدر ټانګ کې بیرته ملاويږي تاسو کایندلی ایمو چې څومره ویډیو دا شیر کوئ په دغه باندې خپل فیډبیک ان د فارم اف کمنټس ورکوئ دا لایک کوئ نور سره شیر کوئ تھینکس فار یور اپریسیشن ان یور سپورټس